بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامد حال مکیت یعنی طاقتور بہن کے جل جلالہ پنوم چاچی اختشام خان تا دمر طاقتور کچھ ستا سمخ کے خلا پرانستان پنامد حال معز یعنی عزت ور بہن کے جل جلالہ پنوم چاچی زمون استاسو پر شریک پروگرامون تا پر سوشل میڈیا باندے استر دے عزت مقام ور کڑے سلامونا نے کے ہلے او پیر زونی میں پڑیر سو منی دلوی بادشاہ نہ تم لرم چروغ رمٹ بے د صحت او د عزت پجامہ کے باپٹھی زمون سرا ننی پروگرام کے فخر مردان او یودا سے قابل معشوم چنامہ دا حافظ محمد سہیل خان دیر فکم عمر کے ورلا اللہ تعالیٰ بے شمار صلاحیت ورکڑی دی دا اتم کلاس اسٹوڈنٹ تے چدرانا ٹول لارے دا دوی پسینہ کے اللہ تعالیٰ چولی دی حگا بیک وقت حافظ قرآن ہم دے دیر حکاری ہم دے تجوید او قرات باندے ہم کار کڑی دے حگا دیر پا کم وقت کے یعنی پا یولس نیاش تکے قرآن مجید پا خپل سینہ کے محفوظ کڑی دے دے سرا سرا دوی مصنف ہم دے کتابوں ہم لکھے اس ہم موجودہ وقت کے دو کتابوں باندھا دی کار روان دی انشاءاللہ ډیر زر به کمپلیټ شي باغی باندې با سہیل سره خبرې اترې کو او دې سره سره موټیویشنل سپیکر هم دی په موجودہ وقت کې په مردان کې د دوی د همسرۍ دعوه هیڅوک هم نشي کولی او دې سره سره د معاشرې د تهذیب عکاس هم دی یعنی زه په آسانو الفاظو کې دا ویم چې شاعر هم دی او بل والله الله تعالی دومره ښکلی آواز ورکړی دی دومره خو گواز چې دوی د خلینا وتی آواز د خلکو په زړونو کې لار کوي د دوی دومره غنو صلاحیتونو سره سره به مونږ حافظ سہیل خان نه دا پښتنه کو چې دی ولې مخکې نشتلې سہیل خان لومبه خو درته په خپل پروګرام کې هر کلی ویم او په خیر راغلې بسم الله الرحمن الرحیم اختشام بای استانه مننه ساده چینل والنه او ټول ناظرین کتونکو نه مننه چې تاسو مونږ له دونه وخت راکو تاسو دونه وخت مونږ له وباسو چې مانا سو پیش کې ناظرینو ته نو حافظ محمد سہیل خان مې نوم دی او د مردان سره تعلق ساتم او د پلار مې نجیب الله نوم دی او د دې معاشرې دپاره د مسلمانانو دپاره د یو ښه لار دپاره کوشش کوم او ستاسو نه ډیره مننه چې تاسو مونږ له دونه ټایم راکو او اللہ دل خی عزت درکا اللہ پر ټول کی اوچت ساتا مننه ډیر زیات مننه اوسه پورستا صلاحیتونه په دې خلکو باندې ولې پټتی سہیل خان په دې راته لګ رڼا واچوي دې صلاحیتونه سره ستا پختنه ده چونکه جواب به هم در کوم چې سوال یا دونه مخ کې نشم تلې د تلو د پاره د داسې عمر انسان سره سپورټ پکاروي صحیح شو د هغې د پاره سپورټ ډیر ضروری دی د ماشوم د پاره او بیسیکلی داسې خبره ده چې زه دا صلاحیتونه چې یا دا څه چې ما سره دي الله تعالی را له را کړی دي نو دا زه چاته ورکولی نشم او دا وجه به دی ده چې کله یو ساری ټایم دا ټولو خلکو ته پته ده چې کله سحر وختي وي نو کله چې رڼا راځي نو ړومبی چې کله انسان منځو کې یا سلام چار باسي نو ړومبی لږ غونته روشنایي وي ډېر مزم کوي نو هغه روشنایي اصل کې د نور د راختو یو تصویر خلکو ته ښیي چې دا ګوره نور راخیږي او بیا د هغې نه پس دغه شان نور رڼا را پیدا شي بیا د هغې نه پس نور چې دا ټوله دنیا د هغې د رڼا نه توره برابر شي نو په دې ته خبر کوم چې کله لکه د دې مثال په شان چې کله ما لکه دا صرف دونه وکړه چې د خلکو ته صرف پته ولګي چې آیا داسې رڼا را روانه ده قرآن مجید را روان ده قرآن رڼا را روانه ده قرآن او د حدیث رڼا را روانه ده نور داسې نو زه تاسو ته دا ویلی شم چې خلکو هم دا وویل چې ته نشي کولی خلک سو هغه خبره ده چې لمحه ته وهو ته حجب انسان کې سات اپنا سایه بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے نو هغه خبره ده چې ما سره خلکو سره چې خپل کور نه سپورټ نه نشته بل دا چې ما سره خپل سوري هم لاره پریښې ده خو د زندګۍ نه یو سبق لمه او د هغې د وجې نه مونږ دا مخکې یا نشم تللی او ډېر کوشش کوم چې یا د خلکو تصور کړم مخکې لاړ شم نو خبره داده چې کله زما د ظاهري وشوه نو خلکو باندې ډېر غټ غلط یا تاثر ولګېدو چې لکه دا اوس رڼا راځي لکه خلک اوس دا نه وایي چې لکه مخکې څه کېږي یا دې څه کول غواړي خو بس هغې صرف یو الزام په طور باندې انسان به دې ولګي چې او ته نه شي کولی نو په دې وجه باندې لکه د خلکو یا ما سره سپورټ نشته او زه دا ویلی شم
کچرے ہر معشوم تو سپورٹ ملاو شو اللہ تعالیٰ وما خلقت الجن والانس، اللہ تعالیٰ انسان پیدا کرے دے خو حسے بس نہ دے پیدا کرے، خام خا صلاحیتنا اللہ تعالیٰ انسان لور کڑی وی اند دی وجنا حقی محنت کی چما کے سس صلاحیتنا دی چالے پتندی دا خو نہیں لکلے اند دی وجنا زمخ کے نشم تلے چمال سک سپورٹ نہ رکھی دا ویلے شم چمال کا چا سپورٹ راکو، یا دا سے ہر معشوم لے انسان سپورٹ ورکو مور پلار دا کور نہ چا سپورٹ ورکو، نو زدا ویم چ مسلمان پر ٹولے دنیا باندھی حکومت کی تا اس پسوم روخ کی قران مجید پخبل سینہ کی محفوظ کر دی انسان چ وڑو کی وینو اغا کھیلنا دوڑنا پدی کی وی تدینا پس چ دی زج کل دی سبق دوران تر عالم مدرسے تا لڑم جماعت تا لڑم زما یو زڑ کی ارمان خ مخد انسان زڑ کی ارمان وی خو مال تا سرب دون وی چ یال ز زما زڑ کی ارمان دار چ زنا زرا قران مجید ز دکما زما زڑ کی وی نو اک ارمان میو د قران مجید د ختمولو په نظر اغه ټایم پوری د ارمان زما زڑ کی وی چ یال ز دنا نظر کم ز نور سن غوالم بس صرف زما دا پکار دی دا مال راکا چ کلا زما دستار بندی و یا ما ته د الله تعالی راکو زړه زیات خوشاله ومه، بل خبردار چې بیا د انسان دا خبره ما لیکلم دا چې ارمانونه د انسان نه ختمیږي. بیا ما سوچ کو چې ما ته خو اوس قرآن یاد شو یا ما ته په نظره باندې یاد شو زه یې ویلی شم، بیا مې وی یله د هغې پورې ما مه مړ کوه چې کم ټایمه پورې ما حفظ نه وي کړی. صحیح ده، حفظ روان دونه په جلدی سره چې ما وویل سن الله تعالی ما نه سوالی لکه صرف زما غټې ماشومان کې چې ما نه الله تعالی سوالی یا ما نه د قرآن په حفظ پاتې شي یا زما د زړه کې محفوظ نه شي. چې دې سره سره په یولس میاشتو کې ما قرآن په سینه کې ذکر د الله تعالی په قدرت سره او محنت هم کړې سر لږ چونکې کنه نو دې پسې اوس چې دا ارمان زما پوره شو نو زه بل ویم چې یا الله د هغې پورې مې ممړ کوي چې زما د زړه نه رڼا ستا د قرآن رڼا تا تا چې کوم صلاحیتونه را کړی دي هغه پورې مې وانخ چې دا هغه صلاحیتونه مې ټول چم ته نهی ورکړی وی لکه داسې لکه رڼا چې نور چې څنګه رڼا ورکوي په ټوله دنیا ته رڼا ورکوي چې رڼا نه وي نو تیاره وي انسان زړه نه وي خوشحاله. نو دکه شان زه یم چې د نور په ترو باندې د نور په شان زما د زړه نه الله تعالی د خدمتونه د مسلمان د پښتو ادب او داسې ټولو خلکو ته پرې دنیا کې چې اوسې مسلمانانو ته دا رڼا خوره شي نو زه به ډېر خوشحاله یم. دا زما په زړه کې ارمان دی په یولس میاشته کې تاسو قرآن مجید په خپل سینه کې محفوظ کړی دی. دین علاوه اورېدلې مې چې په پښتو ادب هم کار کوي. د پښتو ادب کاردار چې شاعري ده نو خبردار چې کله زه کور ته د رومبه چې دا شروعات شو ماته لکه دونه پته نه و لکه زه د دوه کالو نه درې کالو نه په دې پیل کې وم خو ماته پته نه چې یا زه څه ویل غواړم یا زه څه کولی شم یا زه څه کوم. نو دا په ترو د مور چېړومبین ما کوم نظم لیکلی ما په مور باندې لیکلی دی چې زما مور په کوم حالت کې وم ما په هغې باندې نظم ولیکو. نو هغه ټایم وړوکی وم غلطیانې هم وې خو الله تعالی ماله زما نه استاد شته چې ماته څوک اصلاح کی یا زما هغه نور داسې سیزونه اصلاح کی، خو بس الله تعالی یو صلاحیت را کړی دی نظم مې ولیکو بیا مې ړومبې غزل ولیکو. نو هغه نظم به درته ړومبې پیش کړم چې د مور باره کې چې کوم ما ړومبې لیکلی چې په مخ د دنیا نه وینم هستی د مور پشان، په مخ د دنیا نه وینم هستی د مور پشان، په مخ د دنیا نه وینم هستی د مور پشان، د مینې سمندر دی او هستی د مور پشان، جڑا کوي پریاد کوي په درد خپل بچي، جڑا کوي پریاد کوي په درد خپل بچي، جړیږي پر هر وخت چې خندا کوي بچي، دعا کوي پښپو کې چې کامیاب بشي بچي، دعا کوي پښپو کې چې کامیاب مشي بچي او خدمت ته ولاړوي ګرمي وي که سردي. په مخ د دنیا نه وینم هستی د مور پشان، د مینې سمندر دی یو هستی د مور پشان. یو ړومبې غزل به تیمه چې سخکل نظارو په اسما باندې مین شوم، سخکل نظارو په اسما باندې مین شوم، خدا پته راته نشته چې په چا باندې مین شوم، او د اسمان نه سپوږمې رااله مړه ماته مخامخ شوه، د اسمان نه سپوږمې رااله مړه ماته مخامخ شو، سلګ لګ پوهېدم چې په الله باندې مین شو. چې مصنف هم یې موجوده وخت کې مسه کتابونه لیکي دغه شان مې اورېدلې او کتابونه مې شروع کړم دي. بل خواهش مې مداده ما دا ویل که چاته زمانه خواره نه شو ولاده نه کی خو ما چې کتاب په ذریعه زمانه قلم په ذریعه باندې دا هر څه خلکو ته خواره شي. نو ما چې بیا څه کول یا مې چاته سویل یا مې څه لیکل نو ما ته به خلکو ویلو چې دا مه کوه، زه به رټلم. ما به ویل خا خو ما به اسې دې زړه کې ویل چې دا خو زه د سمندر یو ټوکړه رالم یو ساس کې رالم تاسو باندې هغه بد نه لګي تاسو هغه نشئ برداشت کولی، خیر دی منم، زه به په لیکلو په انداز کې ځان سره محبوس کم، خو چې کله دا کتاب زما یو کتاب د سمندر په شکل کې تاسو ته مخامخ شي تاسو به دې مخونه کې بیا
تاس بر دې سام نه ونه کې دې وجه ما دا دغه شروع کړی دی انشاء الله تعالی چې الله تعالی دې رالا په دې کې بری را کې بل دا چې دا زده د ټول پښتنو او د مسلمانانو د پاره یو رڼا جوړ شم چې د دې له سوار کم خامخا د دې زندگی د پاره. اخیری تپوس به کوم سهیل سیب چې د زندگی مقصد مو څه دی؟ د زندگی مقصد چونکه دا خبر زه کوم چې زندگی مقصد چاته نه دی ویل پکار، ځکه چې تا چاته وویل زه دې لار ته زیادې زه دې منزل ته رسم، تا بل ملګري ته وویل هغه به ستا نه دا منزل لی. ٹھیک شو، د استاد په تور دا خبر وکوم، نو زه به د زندگی مقصد داسې ویم چې زه تا له د یو لاس او د قلم او د یو سپینې پاڼې مثال در کوم، چې زه لګیا یم په خپل لاس باندې، ما سره په لاس کې قلم دی، ما سره سپینه پاڼه ده، زه په دې لاس باندې لیکل کوم، زه په دې قلم لیکل کوم، کم لیکل چې ما سره نوٹ کیږي، زما د ژوند مقصد دی چې زما دا لاس دې خاورې شي. صحیح شو، دا قلم دې خاورې شي، زه دې خاورې شم، قلم دې خاورې شي، خو چې ما په دې قلم څه محبوس کړي څه نوٹ کړي دي، زما د زندگی مقصد دا دی چې دا په دنیا کې هم بلکې د روز محشر د قیامت په ورځ هم دا د خلکو د رڼا سبب جوړ شي. دا زما د زندگی مقصد دی او الله دې پکې مونږ له کامیابی راکړي. دې وخت کې ګوري مونږه یا سټوډنټان دي د سماج نیوز په شپه باندې دا پروګرام ګوري، هغوی ته یا د هغوی د پیرنټس د پاره ستاسو څه پیغام دی؟ زما پیرنټس دا پیغام دی چې هر یو ماشوم هغه یوټیوبر کې هغه له سپورټ ورکړي چې هغه د ټول دنیا حساس جوړ شي، جوړ شي د ټول دنیا د پاره یو رڼا جوړ شي. تھینک یو. ډیره زیاته مننه داو حافظ محمد سهیل خان چې یو موټیویشنل سپیکر دی، یو حافظ قرآن دی، ډیر په کم عمر کې قرآن په خپله سینه کې محفوظ کړی دی او هغه سره سره پښتو ادب کې هم کار کوي، ډیر صلاحیتونه ورله الله تعالی ورکړي دي. امید لرم چې دې پروګرام نه به خوند او مزه خو هم تنوي اغست، خو سړی رز د کړه به متکړی وي کبیا هم داسې څه خبره زمونږ د خلې نه وتی وي چې پاغه ستاسو خاطر درون شي وي، نو هغه د پاره احتشام خان غواړي معذرت ورکه، خپل قربا احتشام خان له اجازه د لوی الله پامان.